کور د مور نوم دی چې مور پکې نه ګوري هغه کور نه دی بیا به داسې روجوي وویني چې پلار به دینی او مور به دینی بیا به ډېر ارمان وکړي زوامه خوش قسمته دی هغه الواد چې ماښام روژه ماتی روژه ماتی کې ورسره مور په درستخوان ناست وي خوش قسمته دی هغه الواد چې روژه ماتی او په روژه ماتی کې ورسره پلار ناست وي دا لویه سرمایه ده واوره که دا مور او پلار دی نه وو نو په سوري به ناستې او ځان به درته په غرمو ښکاري او چې دا مور او پلار دې شته دی په غرمو کېنه ته په سوري دا د سر سوری دی دا د سر سوری دی دا مزه یې کوئ او روژه کې مور او پلار ته کنزل مه کوئ بدې ردې ورته مه وایئ په دې مور او پلار ډېر خفه کېږي مولي صاحب زه معمولي خبره وکړمه مور خفه یي زه ورته وامه مفسرینو لیکلي دي وایي دا ژبه د مور ژبه ده نو د مور په ژبه ته ولې مور کنځي دا د پلار ژبه ده دې خبرې د مور او د پلار نه ازده کړي دي ته په هغې ژبه مور کنځي چې کمې ژبې د مور نه خبرې ازده کړي دي نو مور ماته وایي مولي صاحب گر کو آگ لگی گر کی چراغ سے مولی صاحب کور می د کور ڈیوی وسو کور می وسو د کور ڈیوی وسو زوام ولی وی ڈیر خپا پا دیما پلار وی مولی صاحب خپا ڈیر پا دیما چی اگا جب نن ما تو وی مادرن دور دیتا نپوئی گی مور وی مولی صاحب اگا جب ما تو وی تسپی چی کمی جبی تا ما خبری خود لیوی مور او پلار با لازم استا خبر بوٹے کئی مور او پلار زور ور خون کئی او الواد سر کوز غاړه وړه خون کی زه هغې الواد ته ډېر وزیریږم چې مور او پلار ته دا ټیټه غاړه وړي هدا مور یې په سپیړو وی هدا پلار ورته قاریږي او ده ورته غلی سر کته کړی او محتورن ولاړي پلار زورور خون کوي مور زوروره خون کوي او الواد کمزورې خون کوي نو دې کې د مور او پلار سوک نا پرمانی خالص توبه و باسه امور و پلار رضا کئی ال بیا لیلۃ القدر تلاش کوا ال بیا حجون و عمره کوا ال بیا د لیلۃ القدر تلاش کوا چې مور دیم کور لا سوچت کړي نو ته د لیلۃ القدر په تلاش کې عبادت کې مور ستا خلاف لا سوچت کړي هل تپلار اوخ کی بیئی نه قبلیږي دا دعاګانې الله نه قبلیږي.